سلوړې جلخانه دیوالونه یې ډېر غټ دي، کازی د تورو زلفو زنځیرونه یې ډېر غټ دي، دا نورې جنکۍ په ما نشي اړولی خو یوه پکې غڅې ګذارونه یې ډېر غټ دي. کوڅې له ورتلی نشم او د پلار نه یې یارېږم، په ونه ټیټکی دی خو بریتونه یې ډېر غټ دي. یوه پیغله ډېره لوړه ده، ګرځېږي په پټو کې، په پولو باندې اړوي ټوپونه یې ډېر غټ دي. یوه پیغله ډېره لوړه ده، ګرځېږي په پټو کې، په پولو باندې اړوي ټوپونه یې ډېر غټ دي. سپین غر خلک وایي چې ډاکټره دا علاج کړي، خو زه په اعتبار نه کوم، نوکونه یې ډېر غټ دي.